په چا په ګرمو بسترو کې په مزه تېره شي، په چا خوارانو په څادر کې ټوله شپه تېره شي. هی بیا ووایه یاره دا مننه چې په چا په ګرمو بسترو کې په مزه تېره شي او په چا خوارانو په څادر کې ټوله شپه تېره شي. او د قسمت جنگ دی زندگی په عقل فکر نه ده، چا باندې حد نه سیوا بده په چا خطیره شي. او ته بیا د خپل ژوندي ارمان ډولۍ ته تمبل وهه، خو چې زما د مړ ارمان دا جنازه تېره شي. بیا ووایه یاره دا شعر نه چې ته بیا د خپل ژوندي ارمان ډولۍ ته تمبل وهه، خو چې زما د مړ ارمان دا جنازه تېره شي. او استاد ناسا پتلو راتلو بدر ته سو مخو د زړه په کور باندې مې سم زلزله تیره شي. هاي هاي هاي. او بیا که په بل موسم کې سواد تراش سپی کوي یاره، چې وستنه د واورو نظاره تیره شي. ډیر ښه دی یار. او څه ناسه خیال به پورې خامخا او ترن ښه دي چې په جنون مې د رنګونو قافله تیره شي. ډیر ښه دی یاره، حد دې کړی دی یاره. او تره